جی مهرباني ډیر مهم سوال تاسو کو تاسو کو وګورئ کال 2015 کې چې کله په کشمیر کې زلزلہ راغلی و نو هغه مخکې چې کومه مونږه د هاینې دي چې هغه باندې تاسو نظر واچوي نو مونږه هیڅ قسم پریپیرډنس نو نو چې کله زلزلہ راغله نو هغه سره چې کومه تباہی وشو نو حکومت ته دا پتو لګیدای چې مونږه خو بے بس یو مونږه هیڅ قسم نه پریپیرډنس شته او نه ریسپانس شته نو هغه وخت چې کوم دین بیا په ملک کې دا ادارې جوړې شوې هغه نه پس چې کوم ته تاسو ان ڈی ایم اے نېشنل ڈیزاسٹر پریپیرډنس مینجمنٹ اتھارٹی وے او پروینشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹیز دی نو زه چې کوم کې خپل هغه وخت د یونایټیډ نېشنز د اقوام متحده ایمرجنسی ریسپانس مینیجر پاتې شوم په دې کشمیر اپریشن کې نو هغه وخت ټول ریسپانسیبلټی چې کوم دانو هغه زیات تر په اقوام متحده منی و چې هغه په دې کې ریسپانس وکړي بیا د نړۍ نه نور مختلف ټیمونه هم راغلي وو هغه نه پس په کار دا دی چې ایمونګه کوم ادارې دي هغه ډیر زیات مضبوط شوی دی له حاصله چې مستقبل کې کله دا آفتونه یا دا خطرات چې کله راځي چې هغه ته مونږه تیاری کړی وي خو بهشک دې ادارو هغه کیپاسټي نور هم امپروو کې دی شي هغه سي تیاری نه وشوي چې څنګه پکار و خو د سره سره اوس موجوده په موجوده صورتحال کې مونږ دا ګورو چې څومره دایداري دي نو هغه خپل ټول کوششونه کوي لګیا دي په د ایمرجنسی ریسپانس کې نو اوس کوم تاسو د مستقبل خبرو وکړئ چې اوس د لپاره مونږ په مستقبل کې تیاری څنګه کوو نو هغه د لپاره خو ډیر منصوبه بندي ضرورت دی چې کله پرې مونږ داسې منصوبه بندي نه کړي چې هغه کې د کلایمټ اډاپټیشن یا د اب هوای تبدیلی اثرات د لپاره تیاری اغه پکې شامل نوی نو ایمونګه تیاری بو پوره نوی نو له حاصل په کار دادې چې موږ سمر پلانینګ کیږي منصوبه بندي کیږي اغه کې موږ د کلایمټ چینج اډاپټیشن انسر واچو دې مطلب دادې چې په مستقبل کې چې کله داسې خطرات راځي نو په دې خطرو د لپاره موږ اوله تیاری کړی وي او اغه فائدہ په دوي چې اغه نقصانات په کم نه کم وي نو زه تاسو ته یو ورکو باندې مثال در کوم مثلا دا سرابونه چې کوم راغلي دي نو اوس چونکی دا ټوله نړۍ درجه حرارت زیاتی کې لګیا دي نو مونږه اوس دا ایکسپیکټ کوو چې مستقبل کې دغه سي مونسون سلابونه برازي او باران به ډیر وریږي نو له حاضر دي د پر تیاری په کار ده یو خو ارلی وارننګ سیستمز چې کوم دي هغه مونږ سره نشته او په کار دا دي چې هغه مونږ سترنتن کو هغه فائدہ ودی چې مونږ یو خاص علاقے کې دا کتلی شو چې باران به چرته ډیر وریږي او البته د سلاب خطر سمره وي اوس خو په نړۍ کې داسې تحقیق روان دي د دې موږ کلایمټ اټریبیوشن سټډیز وی مثلا چې کوم اوس دا بارانونه وشلو په دې کې د اب هوای بدلون څومره لاس وو او هغه موږ د ماډلینګ سره او سټټیسټیکل انالیسس سره هغه موږ آیډینټیفای کولی شو چې دومره فیصد په دې کې د اب هوای بدلون یا د کلایمټ چینج لاس شامل دي